د خیبر پختونخوا اعلی وزیر الیمین ګنپور په مشرۍ کې احتجاجي لاریون اسلام آباد ته داسې حال داخل شوی دی چې تېره ورځ نه د سر ښار اسلام آباد ځمکنۍ رابطې د نور هیواد نه کټ کړی شوي دي. اسلام آباد ته پوز راغوښتل شوی دی او وجه یې په 15 اکتوبر اسلام آباد کې کیدونکي د شنګای د همکارۍ تنظیم غونډې سیکورټي یقیني کول دي. په دې کانفرنس کې به هند خارجه وزیر ترڅنګ 12 هیوادونو مشران به شرکت کوي. شنګای کانفرنس مخه تا دا احتجاجونه کول دا مطلب درنه کول د دې واضح مقصد دا دی چې په پاکستانی حکومت او په اسټابلیشمنت باندې زور واچي چې عمران خان ځان رها کړي. خو دا دغه ډېر زیات چې دی نو نقصانات پاکستان ته روان دي او کیږي. او 2014 کې هم کله چې سی پیک والا مسئلہ وا او د چاینا والا صدر راتلو په هغه وخت کې عمران خان چې دی د پاکستان خلاف خپل ټول زور چې دی هغه وښودو. نو دې ته مونږ مطلب وایي سیاست نشو ویلی، دې ته دا یو فینټسي ده روانه ده. اسلام آباد کې پر ځای کړل شوی پوسټ انتظامی پراخ اختیارات هم ورکړي دي چې یو پکې شرکونکو مظاهرېشانو پر ضد د وسلې استعمال هم دی. د غشن پنجاب لوی ښار لاهور کې هم پوز رابلل شوی دی. اټک، راولپنډي او سرګودا ښار کې رینجرز هم تعینات کړي شوی دي. کچرته په عدلیه کې دا ترامیم وشو او د دې سره سره کچرته آئینی ترامیم وشو، عدلیه چې دا کې سیټ اپ بدل نشو، نو د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان ژوند بنورم په مسلو کې شي او هغه دپاره کېدی شي چې خبر ملټری ټرایل ته لاړ شي. هغوی یو دا هوپ دی کې چېرته چیف جسټس منصور علی شاه راشي، نو د دوی دپاره به لار چې دا هغه واره شي. په دویم طرف ته ماته داسې ښکاري چې د نومبر 2025 پورې چې کوم د فوج موجوده رژیم دی دا هغوی طرف نه ایس سافټ کارنر د پاکستان تحریک انصاف دپاره نشته دی. هغه اداره کې دن د ځینې خلکو سینټیمنټ دی، خو هغوی په پالیسي باندې چې کوم د فوج پالیسي د باغی مننه شرات لې. د پاکستان تحریک انصاف په دې احتجاج د اطلاعاتو مرکزی وزیر عطاطار ویلي دي خیبر پختونخوا باندې ترهګرو لخوا بریدونه کیږي او د هغوی مخه نیولو پر ځای د صوبې اعلی وزیر اسلام آباد ته د داخلېدو کوشش کوي. بلخوا الیمین ګندپور وایي د احتجاج ختمولو یا جاري ساتلو فیصله اختیار عمران خان سره دی. څنګه چې هغوی امر وکړو دوی به پرې عمل کوي. اورنګزیب خان، وایس آف امریکا، ډیوه، اسلام آباد.